Assalamu alaikum maliguru Junaid Khan ma usme o tasviru ka tuji pa Facebook ki che yo mashuma wa da ur wa jo mashuma wa khpal plar qatal kade wa pas wa ja qatal kade wa video mukamal gore ji lak shad gon te information da sara sharik ko ma wada mashuma o pinza da je vishtali wa che da ur wa jo mashuma wa ay sara da likilu che da plar pa de wa jo vishta che de adumbane aulad che kamo na ga jinai wa lak da wada mashuma she wa alak paze jinai she wa nu zaka ga plar vishta ډیر زیات افسوس کچری دا کیس د غرنګي وی بل څه کبل واجم وینو نو په کار چا وړ ماشوم باندې ته پیزا دا ځکه کډیر څه غټه واجم خو نو په کار خو کچری بیا لکه خلک ورسره لیکلو چې دا د وډمنی اولاد چې کم دی د جنایو شونه زکه دوه وشته نو کدا سیم وینو یار مونږ دا خو زمونږ د خوګ نبی راتلو نه مخکې دنیا د غرنګي و زمونه جاهلیت کې به خلکو د غرنګ کول چې جنای بوش وکړو منای وکړ سو غیبه جنای قتلو لسکه چې ژوندۍ به پزما کې خاخوله نو بیا هغه خلکو کې دا دنیا دومره ترقی وکړه اسلام ګوره کم کم ځیله ورسېدو لکه وایي قیامت چې کله راشي نو به خپله وایي چې یار بس زما راتلل ضروري و ځکه پرې دنیا چې څومره ظلمونه روان دي بس دا را برداشت نه وتی دي لکه تاسو وګورئ څه څه کیسونه ونه شو یار په دې کې پی کې کې په دې پاکستان کې په دې مسلمان ملک کې څه څه نه کېږي وړو ماشومانو سره زیاتې اوس دا کیس ګوره د اور ورځو وړه ماشومه او په هغې باندې یو پلار لګي راپاسي او پنځه ډزې پې کوي یار نو دا څومره د افسوس خبره ده څومره یار ظلم دی څومره زیاتی دی دا ماشومه به الله پاک له څه وایي چې تا زه داسې دنیا له ولېږلم تا زه یو داسې پلار له ورکړم تا زه داسې خلکو کې پیدا کړم چې هی سره خو بیخي د انسانیت قدر نشته ای خو نه مسلمان پیژنې ای خو نه واړه پیژنې نه غټ پیژنې ډېر زیات د افسوس مقام دی یار ډېر زیات خفه شومه او وړه ماشومه تاسو له پر سکرین باندې ښکاري دا تصویر څومره کیوټ وړه ماشومه ده او دې سره دومره زیاتې چې پنځه ډز ادې په دې وړو کې جسم باندې په دې واړه واړه رګونو باندې چې انجکشن اکثر چې داسې واړه ماشومان یو ډاکټر والا کله کینوله پاس کوي یا والا انجکشن وایي د هغې رګ نه معلومېږي دونه واړه واړه رګونه او په دغه رګونو کې دې ظالم چې کوم دی پنځه ګولۍ پنځه ډز یې پېو کې پنځه ګولۍ یې پکې هغه جسم کې وردن نه کړي نو توبه خدای توبه یار ډېر زیات ظلم کېږي ډېر زیات ظلم روان دی یار دا ماشومه بختې پاک لسونه غټه ګیله کوي چې خدایه پاکه دا تا زه کومو خلکو له ولېږلم زما د ویډیو جوړولو صرف مقصد هم دا دی چې څومره کسان هم زما دا ویډیو ګوري او د دې ویډیو نه عبرت والي چې سبا څوک داسې غلطي ونه کړي لکه که زه لور ده او که زوی ده نن سبا تاسو وګورئ یو کس زوی پیدا شي نو هغه ډېر زیات خوشحاله چې زوی مې پیدا شو او بیا فیوچر کې هغه له پته نه وي هغه زوی د هغه زوی د لاسه ما هغه پلار بیا ذلیل کېږي بې عزته کېږي او ما هغه زوی بیا د هغه پلار قدر نه کوي عزت نه کوي خپله مور پلار نه ساتي او داسې او بله لور وي د پلار خیال خاطر کې هم نه وي او هغه لور هغه چې کوم دی د مور پلار په کار راشي چېرته ښه خاندان کې واده شي د مور پلار په کار راشي د مور پلار خدمت وکړي فاینانشلي هم او مطلب نورې هم خدمت وکړي داسې لکه چا خیال او خاطر کې هم نه وي او لور د خپل نو لکه دواړو ته که لک وي که جنۍ وي ایله به یومره حقوق ورکړي دا په اسلام کې هم دي چې الک او جنۍ ته به یو رنګ ګوري دا نه چې لکه تا الک له زیات پریفر کې او جنۍ خیال نه ساتي نو دا ټولو پلارانو ته ټول پیرنټس ته یو دې کې پیغام دی زموږ دپاره زموږ ټولو دپاره چې داسې مه کوئ غورین قریب الله پاک په پکړ کې به راشو او الله پاک په سخت غذاب په مونږ باندې راولي یو شاډ غونې ویډیو وه ډېر زیات پرې خفه شوم په دې وړوی ماشومې ما وایي تاسو سره هم شریک کړم ډېره زیاته مننه وسلام.